Good morning, welcome to Global News Lab. I'm your host, Mr. Pradeep Sinha, former Pakistan Army General and Chief Kamar Javed Bajwa has been heckled in France by an Afghan citizen. And the Afghan citizen is calling him as a murderer. He has been involved in the resurrection of Taliban in Afghanistan. Pakistan ISI and the Pakistan Army under his tenure has helped Taliban to flourish in Afghanistan. And don't forget to subscribe our channel for latest international updates. Afghanistan is jihad karegi. Yaar main bhi ho yaar. Yaar ki bhi ho bhai. Aap video na banaye main bhi police ko bulata hu. Police se bulao. Bulao police ko. Police ko bulao. Penchot. Gandu. Dao gore mo de Pakistan de pauz mashar. Kuni Bajwa. Tul mari kona war kawala. Wazal taragala da paru Pakistan kona war kai paspina gira. دا ورثه راناس چې دا د خزه ده کلیسا ته نه ووت کلیسا نه دی ما په خیال ولور نه دی ما په خیال کلیسا ته نه ووت کلیسا نه راووت وځي کلیسا په خلو کې ناشته دلته مشه ته پولیس کړه پولیس نه ما په دې باندې شروع کړ دومره به میټه بوله ولا کخر دومره به میټه بوله وو دلته مشه ته پولیس دی دا تل به کاله ده په افغانستان کې نه ده په افغانستان کې دینه ده جهاد روا ده جهاد روا ده خپل لوري سیدا سرتور سر ګرځي پنیکر کې ګرځي دلته سی لوري تاسو لیدل دلته لوري مر سره وځوي مر سره وو دا زوی تاسو لیدل وی لوري تاسو لیدل وی لوري تاسو لیدل وی چې په نیکر کې ګرځي تا بابا سرتور سر ډیر ازي ډیر نن په افغانستان کې جهاد پټوي ورکه جهاد روا ده په افغانستان کې لیس طرف دی کوي ګاندو مردګا و دی خو وګوره دی خو وګوره وای وای چې دا پولیس دلته وسنه ما پتا به نن نه د شروع کولا د سې په مزله در باندې اخکړه او ته مې دی واپري سره چې شو کی تاسو سره وصل دا وګوره غږیږم نه خزه ورته ونه غږیږه و ویډیو درنه کوي غل وس ناستا دی خو ته وګوره خر پس مردګا و دی خو ته وګوره تا په خزه دا تمامه دنیا واچو دا در سر ناستا سیده دیر ازی په افغانستان کې جهاد کوي خپل دلته لګیا د پسپینې ګیره کونه دا هغه باجوا دا خر